بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو دلته زه چې څومره ملګري دي دا حاجي صاحب دا میلمانه راغلي دي پېښور نه، دوی ته د زړه د کومې هرکلې په خیر راغلي، هر کله راشي. او بیا زموږ سره د باجوړ نه راغلي میلمه ذاکر زیب صاحب او سفید انجم صاحب زموږ خواله زموږ ځای ته راغلي دي. الله دې خوشحاله کړي، هر کله راشي خوشحاله اوسئ. نن د دې ملګرو د خوشحالۍ دپاره موږ دا د شعر و شاعرۍ بنډار را جوړ کړی دی او یقینا چې نن د خوشحالۍ خبره ده چې نوي نوي شاعران پکې زموږ سره شته او هغوی به اورو. او په دې هیله چې تاسو ته هم مزې واخلئ. زموږ سره دا ناست کسان دي چې دوی ته هم خوندونه مزې واخلي. انجم صاحب یو درې شعرو باندې به درته بلنه در کوم د ډاکټر اسرار صاحب چې ستا غمونو له رخایې کمې زړه خوري، ستا غمونو له رخایې کمې زړه خوري، رقیبان زما د زړه غوښې په څه خوري، او لږ دیدن مې زړه له ورکه چې خوشحال شي، دا بدبخته مې بیا ټوله شپه مازغه خوري. او څه چې کېږي ارتقا ده ښه به کېږي، څه چې کېږي ارتقا ده ښه به کېږي، اسرار هسې لیونی د ځان له زړه خوري. د ټول لړومبی خو ستاسو د ټولو ناستو ملګرو او احساس صاحب روزمین یوسفزی صاحب مننه کوم. لومبي به درته دوه شعرونه ووایم چې غریبۍ په خپل وطن کې مسافر کړم، غریبۍ په خپل وطن کې مسافر کړم او زما ژوند په بونیري کلي تیریږي، غریبۍ په خپل وطن کې مسافر کړم زما ژوند په بونیري کلي تیریږي، اوس د کلي په کوڅو داسې تیریږم لکه څوک چې په پردي کلي تیریږي. ډېر مننه. او غزل د غزل مطلب ده چې مال جانان د ښایستونو تماشې راوړي، د وصال شپې له یې نایابه پلوشې راوړي، مال جانان د ښایستونو تماشې راوړي، د وصال شپې له یې نایابه پلوشې راوړي. او زه ساده جامو خوړلی یم ساده بنجاري، زه ساده جامو خوړلی یم ساده بنجاري، تای د تور کمیس لمنو له ریشې راوړي. مننه. او غریبۍ یو منزل ته هم د مینې پرې نه ښودم، غریبۍ یو منزل ته هم د مینې پرې نه ښودم، د ژوند ګزران له مې یو شل قسمه پیشې راوړي. مننه. غریبۍ یو منزل ته هم د مینې پرې نه ښودم، د ژوند ګزران له مې یو شل قسمه پیشې راوړي. او بیا مازیګر جانان د نیغو ټوپکونو ککو، بیا مازیګر جانان د نیغو ټوپکونو ککو، زما د زړه په زاویه دواړه ماشې راوړي. تا چې رقیب له نن غونچې غونچې ګلونه ورکړه، تا چې رقیب له نن غونچې غونچې ګلونه ورکړه، زما زیګر له د تیرې تیرې شیشې راوړي. او مننه. مقطع ده چې ګلې انجم عثمان خیل خپل زاړه خوبونه جړل، ګلې انجم عثمان خیل خپل زاړه خوبونه جړل، تای چشمانو له د نوي غم له شی راوړي. مننه. پې سکه را زرغون شو د ګلونو سپرلی، زما پې سکه را زرغون شو د ګلونو سپرلی، د زړه په دشتو مې سمسور دی د زخمونو سپرلی. مننه. او وخت بلا ظلم دی وکړو رنګینۍ دی لوټ کړي، وخت بلا ظلم دی وکړو رنګینۍ دی لوټ کړي، داسې خو نه و د بونیر په سړکونو سپرلی. مننه. وخت بلا ظلم دی وکړو رنګینۍ دی لوټ کړي، داسې خو نه و د بونیر په سړکونو سپرلی. او د پښتونخوا د امن څانګې به ګل څنګ نه سپړو، د پښتونخوا د امن څانګې به ګل څنګ نه سپړو، ما به غوښتو هر جمعه په زیارتونو سپرلی. مننه. او د دیر او سوات د ښکلاګانو د بقا دپاره، د دیر او سوات د ښکلاګانو د بقا دپاره د پاتې نه دی را روان دی د رنګونو سپرلی، د سوات او دیر د ښکلاګانو د بقا دپاره د پاتې نه دی را روان دی د رنګونو سپرلی. او دا شعر د ذاکر زیب برنګوال ته ډالۍ وي چې د باجوړو پښتانه داسې هم بې پته نه دي، د باجوړ پښتانه داسې هم بې پته نه دي،
زرد چې راوړي ستا سینګار له د رنګونو سپرلې د باجوړ پښتانه داسې هم بې پته نه دي زرد چې راوړي ستا سینګار له د رنګونو سپرلې او زه ملکڼ یم د انجم عثمان خیل جګه شمله زه ملکڼ یم د انجم عثمان خیل جګه شمله زه به ساتم د پښتونخوا په سنګرونو سپرلې د نوی غزل مطلب ده بیګار عالم بینوا ستا د کوڅې نه بیګار عالم بینوا ستا د کوڅې نه زړه مې ټوله شپه کنځلې د غوسې نه مننه بیګار عالم بینوا ستا د کوڅې نه زړه مې ټوله شپه کنځلې د غوسې نه او قرار نشته په دنیا بې له سجدې نه قرار نشته په دنیا بې له سجدې نه او زه اکثر جومات ته ځم د میخانې نه قرار نشته په دنیا بې له سجدې نه زه اکثر جومات ته ځم د میخانې نه او بیا توبه ده بیا به نورې نشې نه کوم کره بویستمه دا ځل د روژې نه بیا توبه ده بیا به نورې نشې نه کوم کره بویستمه دا ځل د روژې نه او بې کفنه مړ وجود په سارا خوښ یم بې کفنه مړ وجود په سارا خوښ یم په ژوندونې د عزت د جنازې نه بې کفنه مړ وجود په سارا خوښ یم په ژوندونې د عزت د جنازې نه او بیا که بل ته ګوته نیسي خیر دی نیسه بیا که بل ته ګوته نیسي خیر دی نیسه ړومبی ځان ګوره د هرې زاویې نه مننه او بیا که بل ته ګوته نیسي خیر دی نیسه ړومبی ځان ګوره د هرې زاویې نه او هلته دوه ورونه په ورانه پوله ورانو هلته دوه ورونه په ورانه پوله ورانو ستړی رالم د اصیلو د جرګې نه هلته دوه ورونه په ورانه پوله ورانو ستړی رالم د اصیلو د جرګې نه او د انجم خبرې هیچا نه منلې د انجم خبرې هیچا نه منلې اخر والوته پښتو د پښتنې نه